د اوزلوبو نوې تورنمنت پرون په کابل کې پایل شو چې ورته چاپندازان او یو شمیر مینوال راټول شوي وو. بوسکشی یا اوزلوبه د افغانستان ملی لوبه ده چې د هیواد په شمالي او شمال ختیځو برخو کې آمده. هر کال لوبه تر سره کیږي خو په پسرلی کې ځانګړې اتلولۍ لوبه کیږي. شمال ولایتو ته تورنمنتونه والته ټول ورته آمده او چاپندازان ډیر مینوال او ډیر د خلکو لکه د ولایتو خوښه چي ده چې کوم قانون د کوک پرسی ولکه موږ اوزبیت درلوده هغه مکمل دلته تطبیق شو. یوازنی بدلون چې په دې وروستیو کلونو کې راغلی هغه دا دی چې لوبغاړي اوس د خوسکي او وزو د مړو پر ځای د حیوان د وزن په برابر یوه نمونه لوبوي. په افغانستان کې د وروستیو پیښو سره سره د اوزلوبو فصل پیل شو. عمر خان چې له شاوخوا لسو کلونو راهیسې دغه لوبه کوي ډیر خوشحاله دی چې د کابل په وروستیو سیالیو کې لوب ډلې اتلولۍ وګټله. تقریبا لس کاله کېږي چې زه دې بازي کېږم بوسکشۍ کېږم او خوشحاله ډیرې مسې تبن چې بازي ته ورګډېږي او بورد کوي تبن خوشحاله کېږي. دا یو د لاسته راوړنه ده ډېره سخته ده. دا تقریبا د څوارلس ولایاته دلته بازیکنان راغلي وو. هر چا ښه آسونه ښه چاپاندازان راوستي وو. خوشبختانه سمنګان کړی سو چې دغه بازي یې خپله ترلاسه کړه. په اوزلوبو کې د دواړو ډلو چاپاندازان په داسې حال کې چې په آسونو سپاره وي او مخصوصې جامې په تن کړي وي د لوبې لپاره حلاله شوې وزه لزمکې پورته او د حلالې دایرې ته رسوي. د ټیم ملګري یې لاره ورته خلاصوي خو مقابل سیالان یې مخه نیسي او هڅه کوي چې وزه ترې ونیسي. که زه پالانه های ولایت سمنګان هستیم که بسیار خوش هستیم بسیار زیاد خرسند هستیم که مسابقات را ما بردیم کپی قهرمانی را به ولایت خود به ولایت سمنګان یک جهان باز تبریک باشه به ولایت سمنګان. د دې لوبې لوبغاړي کلونه کلونه د آسونو سورلۍ زده کوي او د بدن د غښتلي ساتلو لپاره هڅې کوي څو وکولی شي دا سخته او خطرناکه لوبه مخته یوسي. دا لوبه تر ډیره په پسرلي او مني کې لوبیږي خو دا دود اوس له ډیرو ننګونو سره مخ دی ځکه چې د 2021 کال په اګست کې د طالبانو له بیرته واک ته رسیدو وروسته هیواد له بېساري اقتصادي ستونزو سره مخ دی. افغانستان کې دمګړۍ د اوزلوبې 28 غوره لوبډلې فعاله دي. دا لوبه د طالبانو په لومړۍ دوره کې بنده شوې وه خو اوس یې اجازه ورکړې ده. برېښنا عمرخیل د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.